بسم الله الرحمن الرحیم. نن 12:30 بجې یو سړی د پدلی آباد زرین آباد چارسدې راغی او هغه دا ریپورټ وکړ چې د هغه زوی او د هغه یو پڑوسی دواړه تقریبا به عمر 14 سال دي. هغوی دا ریپورټ کړی چې په 13/8/2020 باندې موږ ماسخوتن کې راتلو او د کلی په ګلۍ کې یو کس ولاړو چې هغه نقاب پوشو هغه موږ روان کړو اخوا پټو طرفې ته. سمانځې چې لاړو نو بیا بل یو کس هم ولاړو چې هغه بسم الله جان نوم دی دغه او د دغه کلی دی. نو چې دوی موږ هلته کې بوتلو یو کنډر نما کور ته چې کور ته یې بوتلو بیا دې وخت کې د ندیم او شعیب چې هغه هم د دغه کلی دي دوی را پیدا شو. دوی سره تمانچه وه دا یو کس دی بسم الله جان سره تمانچه وه. موږ کې د یو ماشوم چې کوم دی چغې جوړ کړې دی پڑوسی نو دی پرېښود او زما د دې دوی سره شعیب ملزم چې کوم دی نو بدپیدي کړې ده او دا نور د هغه سره په امداد کې ولاړو. دا رپورټ چې څنګه وشو نو په دې باندې ډی پی او صاحب ډېر سخت اکشن واخیسته او د ډی ایس پی صاحب او زما او د انویسټیګیشن سټاف د مدد خان په نگرانۍ کې یو ټیم جوړ کړ. موږ پوری طور د ماشوم نقشه ضرر تیار کړ او هغه مو د هسپتال ته او پرچم ورکړه چې پرچم ورکړه پوری طور موږ دا دوه کسان چې کوم دي ندیمه او محمد شعیب دا تقریبا چې په 45 منټ لګ بګ ټیم کې گرفتار کړل. دا درې نقاب پوش کس چې کوم دی نو د تیمور ول اقبال نوم دا موږ ټریس کړ دا د شونګرې دی. نو د پسې هم موږ کوشش کوو ان شاء الله چې دی هم ګنټنیمه کې گرفتار کړی شي.